रिलैक्स रास्ता भी मत क्या दिलम राजा ने रिलैक्स शुरू को नन्नन बाउंगा व्लॉग बिल्कुल न को नन्नन बाउंगा को चैलेंज वीडियो यो जलपिया और चैलेंज दारे चुंग बतेरू चू 20 घंटे पर गाड़ी की नुराजा चनन चैलेंज शुरू को चैलेंज शुरू कर दे नो मैं के बा वॉशरूम तलाड़ जू जान में प्रेश को और बिया बगाड़ी तही जू नुराजा पदे चैलेंज के बंग तर टोल न ग्रांड सी तोस्त पता रहा यो वर्ल्ड कप स्टार्ट दे सबर पाकिस्तान और इंडिया मैच होम दे और बड़ा दा खबर जिस मुकम्मल तैयार नो जदल तना सुमरा मिजरा के चैलेंज वीडियोस को लेकिन हमारे सारे इरादा हुआ ना خو بس رمیز راته وینه چیلنج اوس مونږ کو پرې دونه راځه چې چیلنج شروع کو نو وز دی شلمنټ او درې بجې د مس په هین ټیم دے او چیلنج اوس مونږ شروع کو گاډې تیار دے ولاړ له سیټ تا ته چیلنج شروع کړو نو مخکې مونږ واشروم ته لاړو واشروم مو شو وس یو کار کو کنه 24 غنټه بیا دې بن نه شو نو وس لګه منډ او بس ډایرک بیا درې نیمه بجو ته گاډې ته خېجو امیز سٹارټ وستی 3:28 زمونگا گاڑی ته خطو صرف 2 منټه پاتې دي نو رمیز راځ خېجو بس ته ټیم نو You could try to play but you're never gonna beat me Look the other way what I'm doing ain't easy Bloody and stained from دا تاسو کته شه 3:29 تی مونږ گاڑی ته راځلې یو پورا درنی میں بجے شوئے مون پا گاڑی کے ناس شو زنگ چیلنج دا دے ٹیم نا شروع شو درنی میں بجو نا او انشاءاللہ 24 گھنٹے زنگ دا چیلنج جاری بھی دا سکار دے کنا بھائی چی گران دے دیر زیاد گران دے سوچو کہ اوزار امیز بھائی آواز یو بدے چیلنج کے مزار بزنگ سر رہی و مزار بزنگ سر دے بار سکار مار کے لیکن مونگا روٹائی موٹائی راوڑل شو بوم براوڑل شو یا دا سے ہر قسم سخ صحیح کرنا بزنگ لے مزار کی دے بار نا ویڈیو کولی اپی شلی مطلب زار امیز بدے چیلنج کے دن نیو مزار بزنگ سر ہیلپ کی دے بار نا رمیزا تیار ہے تیار یما جب بھی جتی زمون چلے نو سٹارٹ شو گنا زورال مکمل شاہ دا سیٹ تا رمیز پدی سیٹ کی دے مزار مو ڈرائیونگ تا کینا اوس تو مزار گر زم گزان شاہ دا پراتے ہو پارا مان کورت زو زرا کمبلی او بالختن رالو او بیا دل سمڈو پدی چیلنج کے گران کار دار ہے گنا چر ڈیر اوبم نشیس کلے ڈیر خوراکم نشیکول جگہ بیا بو واشروم تزی نو ہر سبب ترتیب کا ہے ځکه چې 24 غنټې په گاڑی کې تیر ول دي نو هر کار به درتي معنی کوي کول لکه مطلب به ترتیب ته خوراک ډیر کوي او به ډیر رسکی بیا برته ورستو مسله جوړیږي مزر اوس مونږ لراړو کمبل او بالختونه اوس مونږ رالو بازار ته او دلته پیسې را سره مکمل نشته ټیم نو روپیا را لغزار مې خو نشو گزیرې نو مزر مو کوس کو نو مزر چې مونږ په چیلنج کې نه غوسه هم ډیر وځنه اصله اوس مونږ له 4 اغستې نو مزر کوس شو ټیم نو روپیا را لی او زار مې ځان لګاړي کې ناز شو افغانستان میچ خوراک تاسو بم نه کوم زه بم نه کوم خو ان شاء الله دا به زه ګټم مزر راغې او رمید له شورما راوړه رمید ستا شورما ارمانو کنه واله اوس را لوپم ته تیل ورچو او بیا به ځو سیده واپس ګورو بیا چرته ځو تیل سره پوره چو کنه چیلنج بارہ کې سوال گران بدے دے زنگ صرف یو گھنٹہ شو بس رمیزم بھی سور دے زم بھی سور ہے مایارا بھی ہی مونگا اس طرح لو دخوال غالے دے دلتا مگاڑے ود رو او دن لزان شورما خورو انار خورو او دخوال بغالے خوالے گی بس دے تا دیسی سارم بار کڑے گور رو تا بار دخواتی شونا انا کہ زن بر ہے جمع چر دا بر دلتا رمیز خوراکونه او کړو غسم ورسته بری پته لګي بچې رمیزا پړ کلام بنا بس
دلته مخه کافی ټایم وشو تنګ شوي دلته یاره خوړ په غاړه تنګ شو رمیز ځو نو رمیز چرته ځو بس بنډې ته ولاړ شو تیار دي کلی ته رمیز ځو چې تیار دي خواله ځو هلته به ګپ شپ ولګو ټایم به بس طریقه پاس کړو نو بس ځو ته تیار دي خواله واشروم مساله ده اوس مونږ رالو واپس ته سټوډیو خوا ته مزار مو کوس کو کور ته لاړو او زه رمیز یوازې په ګاډي کې پاتې شو اوس مونږ راورسېدو تیار دي کلی ته او تیار دومره شړا وستې دي تاسو دا ساده رول ور اچولې دي ساړه دي موټر سایکل لاره مونږ ساړه وي ډیر زیات دا ټول لکان چې دی کنه گاڑی کې ناشتي او پیریانو خبرې کې او رمیز ته گئی رمیز نن شپه چې دا کنه اډیر دی رمیز په هغه په هغه کار جوتن په گاڑی کې شپه کړی و سار پاس یو کنه پیریانو گاڑی داری کتی اوسم ہے پوخا گاڑی نو وای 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 په دې ټیم کې تیار دی وسوم له چهره وستلا تیار دی نه بیت دی ځا بډ بډ را تا کتلو چیز کو بار دوم ریخ تے گنا چیرن سارو پنزے گھنٹے ہو شوی ما تیار دے ہم لڈو گیم کو نو تیار لڈو رو را اس گیم کو داد بڑا لڈو گئی آو بس مونگور تا گورو یارا شپشوا خیر شپشوا چیلن سٹارٹ تے دا گورے ٹیمی اتا بجی دی مونگ پا دری بجے چیلن شروع کڑا اس مونگ پا گاڑی کے ڈیر زیاد بور شیو دلتا اس مونگ یو گیم کو دلتا مونگ ناشو پینزا کسان دا پیمانه بزو چولو ما دا خط چې چا طرف ترا کنه دی دا سرو نو اخ که کس پا دا دوباره چولې ځان لا او غیر چپره بوتم نوټو نګدو چې کم طرف ته دې سر را غه نوټ پر غه کسي په چیلنج به تاسو پوه شئ او شي کله مونږه پریکټیکلی ګو په ما خبرو کې دي تاسو نه پوه شئ ناراضه بای توری نوٹ پہ رمیزی ہاں اس کو دل تدی سے راگ کہنا دے تنیز دے تب سور نوٹا دے کو دل تدی تنیز دے تو بتا زر والے کو رمیز خپل نمبر کو 50 روپے راو ہتے اس بزو دوبارہ دا پیمانہ چولو ما او کم کش چراو خ جغل بم زو چولو م سیدا تاس ټول ته منظور نه او کاشیبا کاشیبا تو حساب کتاب ہنور ته پوهه کنا دلتا 100 دلتا 50 دی دلتا 500 دی دلتا 100 دی او زما طرف ته 1000 روپے دی سیدا زز چولو د کاشی په د رمیز پیسې راو هته وسه هرنه پیر ده هرنه پیر ده چولو مج چا تم را غنا ټیک ته قران غ بس کې لو بیا ختم مکمل هره پیر ده او خارونو فاینلی د خارون نمبر په ګرو رسیدو اوس په دمو چولو او زور رولز دی ها د خارون قسمت پس پتا ولګي پچاس دلتا د نیټورک مسله مو ازما سره چار جمله کومه ول د بای پیډ مزر لور کومه وره ل چار جم کی او دلتا شپه لک بورینګ و مطلب مزه نه کول نو ول د بم ډیر لک ډیر په انټرنیټ کې بیزو نو بیا بم لک ډیر مزه وږي نو زو خپل کلی دا چرته زما زنګ سره اوسه دا اوس د شپې نه نه می بجې دي او موږ روان یو خپل کور ته اتیارا چي غره میزا او انت لیرا مسری
مونږ وېدا ټایم به خلک نه ور سمره خلک دې سو ټرالې چلی سو ګاډي چلی دې بغیره ګاډي چلی دې زمانه هل خان او دا ټایم مرج ډیر نه کنا سره ورځ د موږ خپل کلی ته څنګه چرالو دا ورځونګ استقبال شو ډیر ښه ډیر ښه الګا بازوم چې د نیر 24 غنټې ګاډی نه گزیدلو ستاره می جو او کنه 3 بجې سٹارټ شه دا ټیم شو دا خو رمیز ګټې بلی نم ګټې دا بنم ګټې څنګه ګټې بس دې ګټې اوس موږ رالو بازار ته سو خرو برګر دې چکن والا انډه والا شامي والا برگر خرو دے خوڑل خم دیا خم نہ دے خدا دے جی وگیو او خد زکن دے جی بیا سڑی تا واش روم زورت رازی ایک خونہ رازی مالا ہے را بھائیل تم برگر خوڑو مارلنه شو اوس پسې پراټي انډي او چای رااله رمیز مړو ما مکمل مړو ما چې بیا واشروم د زیه چیلنج ختم کی چای وس کارو ټا او خره هر سو ګډ ډیر ډیر وګه ها ټیک ها اوس موږ غاړه بغیراج کې ودرو زه په شادني سیټ کې ملاسه مې شادني سټونه مې د چت کړی دي او ځان نو بدل دي سیم ملاسه مې او رمیز دل تم ناس دي او لا ګټ ازي دي اوس تقریبا یو لسنی بجې دي رمیز ملاس دے شادہ دکی دو والے او بس دو سے ڈیٹنگ سٹارٹ کو میں ڈیٹنگ کو میں دو سا پوری منگتا لگا مطلب دا چی اس مسئلہ میں نشتے چی یا خراب یو یا یو سا یا بل سا مطلب خری لیکس نور کلپ وشن واش روم لگ دیر زورت رازی مز رمیز وقتی بار چت تہا دلیو کہ ایک حکات پٹو سیٹ زمو کمل سیٹیم لیا وقتی لگ رہا لگا لگا مسئلہ خود سیٹیم موږ په دې ګراج کې یو برتا زو کې چې ګراج باندې لګون دي کولا دي اوس په دې ټایم کې رمې سود شه دې امازان لې ایډیټینګ کو ایډیټینګ مې کو نو رمې ست مې خیال شو په دې ګای کې ملا زو ډیر بد بد زما به ډیر زیات تر سو شو نو دا سي کار دې کنه به چې دا چیلنج به دې زمانه ختمو ما زه به دا چیلنج وبایل ما نو رمې زو بیا راینه پس را کوشي مطلب رمې زو بوګړي نو چیلنج ختمو اوس په خپل اول قدم کې تقدم گاڑی 24 گھنٹوں والے چیلنج ختم کو 24 گھنٹے ہم پورا نہ کرے تقریباً نہ 10 گھنٹے میں پورا کرے او چیلنج مې زکه ختم کوو چې تاسو ته ما خو له رمیز باندې تر شي واځي شاده ډېر بد بد ملاس او خو د شي خو چې بس چیلنج به کمپلیټ کوم خو زه ایډیټینګ ما کوم زه وی خو مې نو مات خیا چې ما بل تر څه شو چیلنج به ټیم باندې ما ختم کوو 12 بجې ما کور ته بوستو زره نو سټوډیو ته او دا چیلنج دا لاګوم څه په دې ځمانه ختمو نو امید دې چې دا بس تاسو خوښ شي تو تاسو خوښ شي ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او تاسو په ذهن کې چې دا چیلنج یې کنه نو ته وایې چې په باندې ویډیو کو زندگی زیادہ خیال ساتھ ہے اللہ حافظ بائے بائے